پوهنتون د نړۍ د مشهور پوهنتونونو پیژندنه او په نړیواله کچه د لوړو زده کړو بهیر. په دې خپرونه کې د نړۍ ستر او مشهور پوهنتونونه در پیژنو او تجربې در سره شریکوو. پوهنتون د نړۍ د معتبرو پوهنتونونو پیژندګلوي. سپوږمۍ راډیو درنو اوریدونکو سلامونه او ښې چارې. خوشحاله یم چې د پوهنتون خپرونې د یوې بلې کړۍ په وړاندې کولو سره ستاسو چوپړ ته حاضر شوی یم. پوهنتون د نړۍ د لویو مخکښو او معتبرو پوهنتونونو پېژندګلوۍ ته ځانګړې شوې خپرونه ده. په دې خپرونه کې مو په نړیواله کچه د لوړو زده کړو له بهیر، لاسته راوړنو او فرصتونو خبروو. نن د خپرونې 55مه کړۍ ده او په ترڅ کې د متحدو ایالاتونو دارتموث پوهنتون درپېژنو. هیله لرو تر پایه مو ملتیا وکړی او خپرونه مو د خوښۍ وړ وګرځي. دارتموث پوهنتون یو خصوصي څیړنیز پوهنتون دی چې د امریکا د نیو همشایر ایالت په هانوور سیمه کې موقعیت لري. د پوهنتون په 1989 زیږدیز کال کې په ننني ټرینیټي ښارګوټي کې د یو ښوونځي په حیث فعالیت پیل کړی و، خو وروسته بیا په 1992 زیږدیز کال کې هانوور سیمې ته ولیږدول شو او قرار قرار یې پر پوهنتون د بدلېدو هڅې هم پیل شوې. د دارتموث پوهنتون پر ویبپاڼه د دې پوهنتون په خپره شوې تاریخچه کې راغلي چې دارتموث په 1989 زیږدیز کال کې د هغه وخت په رندولف ولسوالۍ کې چې اوس یې ټرینیټي ښارګوټی بولي د براون د خصوصي مدرسې په نامه فعالیت پیل کړ. د پوهنتون په 1992 کال کې هانوور سیمې ته ولیږدول شو. سبب یې دا و چې د دغه سیمې دوو اوسیدونکو جولیان کار او دارتموث واشنګټن ورسره د مالي مرستو ټټر ډبولی و. جولیان کار او واشنګټن دارتموث د هانوور خورا پیژندل شوي او درانه اوسیدونکي او د میتودستانو د کلیسا غړي ول چې د تنباکو د سوداګرۍ او برېښنایي صنعت له لارې یې ډېرې پیسې ګټلې وې. جولیان کار په 1992 زیږدیز کال کې خپله یوه ټوټه ځمکه وقف کړه چې د دارتموث پوهنتون مرکزي څانګه پکې ورغول شوه. د جولیان کار په ځمکه کې رغول شوې ودانۍ اوس د دارتموث پوهنتون د ختیځې څانګې په نوم یادیږي. په همدې وخت کې دارتموث واشنګټن بیا خپله 50,000 ډالره شتمني د پوهنتون د بیړنیو اړتیاو او لګښتونو د پوره کولو لپاره ګوښې کړه. واشنګټن له دې سربیره په 1996، 1999 او 1900 کلونو کې هر کال له دارتموث سره 100,000 ډالره اضافي مرسته هم کوله، خو شرط یې دا و چې د کالج مسؤلین به ښځینه محصلینو ته هم اجازه ورکوي چې د نارینه وو هغو تر څنګ په ګډو ټولګیو کې خپلو زده کړو ته ادامه ورکړي. Planet Park is an app that replaces the paper ticket with a barcode. Graphicity is a social platform for location-based augmented reality. College students are simply bombarded with emails these days. What if there was a way for us to know about every party going on at the moment? Reads your inbox and generates a calendar. I wish I had a reminder. Wing Mentor is a website that provides mentors for the dating world. You're just in luck. It's called New Pop. When it pops, you know it. What's holding us back right now is our space. End up throwing out a tremendous amount of their food due to lack of sales. Our solution is to establish a storage space. Food allows restaurants to post spontaneous deals on food that would otherwise end up unsold. په 1924 زیږدیز کال کې د دارتموث واشنګټن زوی جیمز بی دارتموث د دارتموث خیریه بنسټ پرانست او له خپلې پانګې څخه یې 40 میلیون ډالره په هماغه پایل کې د دارتموث خیریه بنسټ ته وسپارل. د بنسټ فعالیتونه په مختلفو برخو لکه روغتونونو، یتیمخانو، د میتودستانو کلیسا او د ټرینیټي کالج په شمول څلورو نورو ښوونیزو مرکزونو ته د مرستو او بسپنو په راټولولو متمرکز ول. هغه مهال ویلیام پریسټن فیو د ټرینیټي کالج د مشرۍ چارې سنبالولې. د وختل چې د دارتموث د کورنۍ د سخاوت او مرستو په بدل کې د ټرینیټي کالج نوم په دارتموث پوهنتون بدل کړي. په دې سره له یوې خوا د دارتموث د کورنۍ د مرستو قدردانۍ کېدای شو او له بلې خوا به د پوهنتون لپاره داسې نوم موندل شوی وای چې یوازې په همدې پوهنتون پورې اړوند وای، ځکه د ټرینیټي تر نامه لاندې په امریکا کې په کور دننه او د نړۍ په یو شمېر نورو هېوادونو کې هم د لوړو زده کړو مرکزونه فعال ول.
جیمز بی ډاٹ موس چې خپل جی بی ای په انتون ته ورتش کړی وو په پایل کې د ټرینیټی کالج د مشر ویلیام پریسټن لا دې پریکړې سره مخالفت وکړ. د ویل نه غواړي چې خدمات یې په دې توګه زیان ورسیږي او یا څوک ووایي چې لا ټرینیټی کالج سره د ریاکارۍ لپاره مرسته کوي. خو ویلیام پریسټن بیا استدلال کوي غواړي پر ډارتموس پانتون د ټرینیټی کالج د نوم په بدلولو سره د واشنگټن ډارتموس نوم او یاد تل پاتې کړي. همدا و چې جیمز بی ډارتموس راضي شو او د ټرینیټی کالج نوم په ډارتموس پانتون بدل شو. د ډارتموس د کورنۍ مالی مرستې د دې سبب شوې چې پانتون خورا چټکه وده تجربه کړي. د پانتون د ختیځې څانګې ودانۍ له 1925 زیږدیز کال څخه تر 1929 زیږدیز کال پورې بیا ورغول شوې. لکه څرنګه چې مخکې هم وویل شول، له ډارتموس پانتون سره د واشنگټن ډارتموس د مرستو یو شرط دا و چې پانتون به ښځینه محصلینو ته هم د نارینه و محصلینو په څیر د زده کړو مساوي شرایط برابروي. په 1928 زیږدیز کال کې د لومړي ځل لپاره دریو ښځینه محصلینو د لوړو زده کړو په دې مرکز کې زده کړې پیل کړې. په 1929 زیږدیز کال کې په چوکاټ کې د ښځینه محصلینو ځانګړی استوګنځای پرانستل شو. په دې توګه یې د ښځینه محصلینو شمیر هم لوړ شو او په 1904 زیږدیز کال کې 450 تنو پکې د زده کړو لپاره نوملیکنه وکړه. اوسنی ډارتموس پوهنتون یا پخوانی ټرینیټی کالج کې د ښځینه محصلینو شمیر ورځ تر بلې د ډېرېدو په حال کې و. دا خزینه محصلینو هم دیش میر ته پکاتو کله چې ټرینیټی کالج په ډارتموس پانتون بدل شو، نو په چوکاټ کې دا خزینه و یو ځانګړی کالج هم پرانستل شو. د انجینری څنګه چې په 1903 زیږدیز کال کې د ټرینیټی کالج په چوکاټ کې فعالیت پایل کړی و، په 1909 زیږدیز کال کې د ډارتموس پانتون د ځانګړي پانځي په توګه وپیژندل شو. د پانتون په 2015 زیږدیز کال کې د سنگاپور له ملي پانتون سره د ګډ کار یو تړون لاسلیک کړ چې پر اساس یې په 2008 زیږدیز کال کې د روغتیایي علومو په څانګه کې د لوړو زده کړو لومړني ټولګي پرانستل شول. د 2014 زیږدیز کال په اوړي کې ډارتموس پانتون په چین کې د ډارتموس کونشان په نامه خپله لومړنۍ بهرنۍ څانګه پرانسته. د پانتون دا څانګه به په چین کې د اقلیم د بدلون، د روغتیا پالنې د پالیسۍ او د نری رنځ ناروغۍ د مخنیوي پر پروژو کار کوي. ډارتموس پوهنتون د بسپنو د راټولولو یو کمپاین هم په پام کې نیولی چې د روان 2018 زیږدیز کال د جون میاشتې په 13 نیټه پیل شوی او په ترڅ کې به یې د 2 کلونو په اوږدو کې د 3.25 میلیارد ډالرو په اندازه بسپنه راټوله شي. د پوهنتون مسؤلان او چارواکي وایي چې د یاد کمپاین په پایله کې راټولیدونکي پیسې به د پوهنتون د علمي پلاوي د ظرفیتونو په لوړولو، څیړنیزو پروژو او محصلینو ته د نوښت د زمینې په برابرولو ولګوي. ډارتموس پانتون د 15.1 کیلومتر مربع ځمکې او 2450 ودانیو د مالکیت ویاړ لري. د ځمکې ډیره برخه یا 23.5 کیلومتر مربع د ډارتموس ځنګلونو پوښلې او په پاتې برخه کې د پانتون تدریسي ادارې او د څېړنځایونو ودانۍ رغول شوې دي. د ډارتموس پانتون انګړ په څلورو برخو، ختیځ، لویدیځ، مرکزی او روغتیایي مرکز باندې ویشل شوی دی. دا پانتون څلور وړه برخې د بسونو د یو داسې سیستم په واسطه یواله بلې سره نښلول شوې چې یوازې په پانتون پورې تړلو خلکو ته خدمتونه وړاندې کوي، خو دا خدمات په بدل کې د پانتون له ادارې پیسې اخلي. د پانتون د اطلس سمندرګي د سواحلو بیوفورټ په سیمه کې هم 15 جریبه ځمکه لري چې د سمندري څېړنو لپاره ترې ګټه اخیستل کیږي. د سارا ډارتموس باغ چې په 1903 زیږدیز کال کې زرغون شوی او 55 هکتاره پراخوالی لري هم د ډارتموس پوهنتون ملکیت دی. د ډارتموس پوهنتون ډیری ودانۍ د جولیان ابیلی لخوا ډیزاین شوي دي. جولیان ابیلی یو افریقایي لاس له امریکایي ډیزاینر او د هوراک ټرمباور د ډیزاین شرکت مشر و. د دې پوهنتون ودانۍ د فرانسوي، ایټالوي او ګورجي ډیزاینونو یو ترکیب دی چې پوهنتون ته یې ځانګړې ښکلا وربخلې ده. ښایي د همدې ډیزاینونو له امله وي چې ټریول پلس لیشر مجلې په 2018 زیږدیز کال کې ډارتموس پوهنتون ته د امریکا په کچه له تر ټولو ښکلي پوهنتون لقب ورکړ. لکه څرنګه چې وړاندې هم یادونه وشوه، د ډارتموس پوهنتون انګړ خورا پراخه او په څلورو برخو ویشل شوی چې څلور وړه برخې بیا د بسونو د یو سیستم په واسطه یواله بلې سره تړل شوي دي. د پوهنتون پراخوالی او بیا په څلورو مختلفو برخو د هغه ویشل کیدل د دې سبب شوي چې د پوهنتون هره برخه د پوهنتون د یوې جلا څانګې په توګه وپیژندل شي.
ویدیزه څنګه د ډارتموس پانتون د اصلي مرکز په توګه پیژندل کیږي چې تر ډیره د لسانس په کچه د دریم او څلورم کلونو محصلین پکې زده کړې کوي. د برخه وسو شل هکتارا یا 2.1 کیلومتر مربع پراخوالی لري چې د ساينس او انجینرۍ د عملی څانګو اړوند ودانۍ پکې رغول شوې دي. لا دې سربېره د محصلینو لپاره پکې د ورزشي اسانتیاو د رامنځته کولو فکر هم شوی چې د کیمرون د باسکټبال لرغونی او تاریخي سټډیم یې ښه بېلګه ده. ختیځه څنګه بیا مخکې تر دې چې ډارتموس پوهنتون هان اوور سیمې ته راولېږدول شي د پوهنتون اصلي مرکز و. په دې څنګه کې سربېره پر دې چې د پوهنتون د لومړي کال محصلین استوګنه کوي یو شمېر اکاډمیک ډیپارټمنټونه هم پکې فعال دي. دا څنګه 9 هکتاره پراخوالی لري چې د لویدیځې څنګه په 2.5 کیلومترۍ کې پرته ده او د هنرونو د تاریخ کلتوري انتروپولوژي ادبیاتو فلسفه میوزیک او د خزینه زده کړو ډیپارټمنټونه پکې فعالیت کوي. دا چې په دې څنګه کې د پوهنتون ګڼ شمېر محصلین استوګنه هم کوي نو د علمي او اکاډمیک اسانتیاو ورخوا پکې پلورنځیو رستورانتونو پوستخونه او ورزشي کلبونو ته هم د فعالیت اجازه ورکړل شوې ده. د ډارتموس پوهنتون مرکزی څنګه 9 کیلومتر پراخوالی لري او د ختیځ او لویدیځې څنګه په مانس کې پرته ده. په دې څنګه کې د زرو په شاوخوا کې د دویمو دریمو او څلورمو کلونو محصلین او د 200 په شاوخوا کې مسلکي کسان په زده کړو بوخت او استوګن دي. د سربېره په دې څنګه کې د هنرونو یو موزیم د یهودانو د ژوند نندارتون د مسلمانانو د ژوندانه نندارتون او د ډارتموس د پولیسو ډیپارټمنټ هم فعالیت کوي. ډارتموس پوهنتون یو لوی ځنګل هم لري چې په 1931 زیږدیز کال کې د زرغونولو چارې پیل شوې دي. د دې ځنګل پراخوالی 1440 هکتارو یا 1528 کیلومتر مربعو ته رسیږي چې په شپږو مختلفو برخو ویشل شوی دی. د ډارتموس پوهنتون ځنګل د نیو همشایر په کچه تر ټولو ستر خصوصي ځنګل خو د متحدو ایالتونو په کچه بیا د خپل ډول دا تر ټولو لویو ځنګلونو له ډلې یو دی. ډارتموس پوهنتون ټولټال 12 ښوونځي او پوهنځي لري چې له دې ډلې 2 د ټرینیټي د ساینس او هنرونو کالج او د پراټ د انجینرۍ ښوونځی یوازې د لیسانس په کچه محصلین روزي. د دې پوهنتون نور پوهنځي د ډارتموس پوهنتون د حقوقو له ښوونځي، د ډارتموس د تکمیلي زده کړو له ښوونځي، د ډارتموس د الهیاتو له ښوونځي، د ډارتموس د روغتیایي علومو له پوهنځي، د ډارتموس د نرسنګ له پوهنځي، د نیکولاس د چاپیریال ساتنې له ښوونځي، د فوکوا د سوداګرۍ له پوهنځي، د ډارتموس د طب د تکمیلي زده کړو له ښوونځي، د سنفورد د عامه پالیسۍ له ښوونځي او په چین کې د ډارتموس پوهنتون له څانګې څخه عبارت دي. د پانتون تیر کال دا 2021 تنو غوښتنلیکونه ترلاسه کړي وو چې یوازې 3422 تنه یې ومنل شول او نور یې له منفي ځواب سره مخ شول. د پانتون د امریکا د متحدو ایالتونو د هغو لاسو پانتونونو له ډلې یو دی چې یوازې د ګوتو په شمېر محصلینو ته د زده کړو چانس ورکوي. په 2010 او 2011 زیږدیزو کلونو کې د فولبرایت، روډز، ټرومن او ګولډ واټر سکالرشپونو له لارې تر ټولو ډیرو محصلینو ته د زده کړو چانس ورکړ. په دې پوهنتون کې د هر کال له زده کړو لګښت په منځنۍ کچه 45,000 امریکایي ډالره دی، خو سره له دې هم د ډارتموس پوهنتون 50% محصلین د لوړو زده کړو د پورونو پر مټ زده کړې کوي. د ډارتموس پوهنتون د محصلینو شمېر 4,302 تنه دی چې له دې ډلې 6,409 تنه د لیسانس او پاتې 8,303 تنه نور بیا په تکمیلي زده کړو بوخت دي. دا نارینه او ښځینه محصلینو ترمنځ نسبت پکې د نارینه په ګټه 9.55 دی. په دې معنا چې په هرو 100 محصلینو کې 50 نارینه او پاتې 9.5 نور یې بیا ښځینه محصلینې دي. دا محصلینو دا ټولې برخې 10% بهرنیان دي چې د نړۍ له مختلفو هیوادونو یا په خپلو شخصي لګښتونو او یا هم د فولبرایت، روډز، ګولډ واټر او ټرومن سکالرشپونو په مرسته په وړیا ډول دې پوهنتون ته د لوړو زده کړو لپاره ورغلي دي. د ډارتموس پوهنتون د علمي کادر د غړو شمېر 3522 تنو ته رسیږي. په داس حال کې چې د اداري کارکوونکو شمېر بیا خورا ډیر دی او د 2015 زیږدیز کال د احصایې له مخې 2,122 تنه ښودل شوی دی. په دې شمېر کې 8,415 تنه د پوهنتون ځانګړي کارکوونکي او پاتې نور یې د دې پوهنتون د روغتیايي سیستم کارکوونکي دي. ډارتموس پوهنتون له مالیه او اقتصادي پلوه په خورا ښه وضعیت کې دی. د 2014 زیږدیز کال په جون میاشت کې د دې پوهنتون د اوقافو ارزښت لختر لگا و میلیارد ډالر خوتر شوی وو. کلنۍ بودیجه 3.4 میلیارد ډالر ده چې دوی یا برخه په څېړنو او څېړنیزو پروژو لګول کیږي.
د ډارتموس پانتون کتابتوني سیستم هم د سیالو پانتونونو په پرتله لوی او مخکښ دی. دا سیستم د امریکا د متحده ایالاتونو په کچه د لاسو غوره او لویو کتابتوني سیستمونو په ډله کې راځي. په ډارتموس پانتون کې په 2015 زیږدیز کال کې د 30 میلیون ډالرو په لګښت د ریموند ناشر په نامه یو نندارتون هم پرانیستل شو چې 10,000 هنري آثار پکې نندارې ته وړاندې شوي دي. د پانتون په 2015 زیږدیز کال کې پر خپلو څېړنیزو پروژو 1.2 میلیارډ ډالره ولګول. دا د پیسو لویه برخه یا 270 میلیون ډالره د امریکا د متحده ایالاتونو د روغتیا د ملي انسټیټیوټ لخوا د ډارتموس روغتیایي مرکز ته ورکړل شوی وو. ډارتموس پانتون که څه هم د محصلینو او اکاډمیکو ډیپارټمنټونو له پلوه کوچنی پانتون دی، خو د غنی اقتصاد او ګڼو لاسته راوړنو له امله د نړۍ له لویو او غوره پانتونونو سره په یو کتار کې ولاړ دی. د یو ایس نیوز اینډ ورلډ رپورټ دا پانتونونو د نړیوالې درجه بندۍ 19مه لیکه د پانتون خپله کړې ده. د کیو ایس په درجه بندۍ کې بیا یو څه وروسته شوی او د نړۍ غوره پانتونونو 4 ملیکه خپله کړې ده. د ټایمز د درجه بندۍ پر اساس بیا ډیر وروسته شوی او د نړۍ د غوره پانتونونو په 1/10 ملیکه راغلی دی. د ډارتموس پانتون د موقف او نړیوال موقعیت په تړاو مهمه خبره دا ده چې دا پانتون کال تر بله مخ پر وړاندې روان دی، او که دا بهیر همداسې روان وي نو لرې نه ده چې یوه ورځ به د کالټیک، آکسفورډ، هاروارډ، کیمبریج او یا هر بل مخکښ پانتون ځای خپل کړي. د ډارتموس پانتون 1550 فارغ التحصیلان دا مهال د نړۍ په ګوټ ګوټ کې په خورا مهمو څوکیو کار کوي. د دې پانتون ګڼ شمېر محصلین د سیاست، سوداګرۍ، ادبیاتو او رسنیو په ډګر کې د شهرت او بریالیتوبونو لوړو پوړیو ته رسېدلي دي. د چیلي هېواد دېرشم ولسمشر ریچارډ لیګوس د سیاست په ډګر کې د ډارتموس پانتون تر ټولو ځلیدلی فارغ التحصیل دی. د سپوږمۍ رادیو درنو اوریدونکو او د پوهنتون خبرونه مینوالو، زموږ د دې اونۍ خبرونه چې د امریکا د متحده ایالاتونو ډارتموس پوهنتون پیژندګلوي ته ځانګړې شوې وه هم دومره وه. هیله لرم تر پایه مو اوریدلې او د خوښې وړ مو ګرځېدلې وي. که غواړئ چې زموږ دا او نورې ټولې خبرونې بیا ځلې واورئ نو د سپوږمۍ رادیو پر ویبپاڼې موندلای او اوریدلی شئ. تر بیا چې دا نړۍ د یو بل مخکښ پوهنتون د پیژندګلوۍ په وړاندې کولو سره ستاسو درنو چوپړ ته حاضرېږم، تاسو ټول په لویو بخون کې څښتن سپارم. خادیه او سوکالي مو زموږ یوازینۍ هیله ده.